تعرفي شيء وبعدين هيدر بتر تكتر كي هيدر هيدر يعني هيدر كي تكون خطوة لك وطولة كي تكراري كي طولة سبوق كي تكراري كي كنا أو فودر كي تشي بولي كو ده طولة سبوق آخر كي تكراري كي نو ده repeated text at the top of every page أو فودر the text repeated at the bottom of every هيدر کې دلته هيدر امغه کار کوي فوټر امغه کار کوي هيدر کې کوم خط ولیکو د ټولو صفو په سر کې تکراریږي او فوټر کې چې ولیکو د ټولو صفو په اخر کې تکراریږي مونږ تاسو هغه ورځی پرنٹ پریویو ویلې مونږ ویلې یو شیټ کې تقریبا لاس لا کاو څو روز دي کنه او شپږ زره درې سو څو کال نو دا ټول په یو صفه کې نه زیدو نو چې کله مونږ پرنٹ پریویو کلیک وګورو بیا دا غلاین کار کوي کنه چې دې لاین مطلب څه ده دا په یو صفه ده دا خو بل صفه ده یعنی اوس کزه دلته یو شی ولیکم نو دا دویمه صفه کې مالک لای دا دلته که راشم دلته ولیکم دا به څومره صفه وي دا به دریمه صفه وي او دا به څلورمه صفه وي اوس کله دوی پرنټ اوی واړه چې د صفې په سر کې مثلا عنوان وی راپور وی هر شی چې وي د ټولو صفو په سر کې ولیکل شي یا د ټولو صفو په اخر کې ولیکل شي نو بیا بچانه استفاده کوي هیډر او فوټر نه به استفاده کوي دلته به هیډر فوټر له کوم ځای نه راولي دلته په پرنټ کې پیج سیټ اپ او بیا دلته بیا مونږ په لی اوټ کې پیج لی اوټ کې هم پیج سیټ اپ لرو ویني پیج سیټ اپ له دې ځای نه به راولو خو خاید اوس چون پرنټ وایو په دې خاطر دلته د قوایم چې پیج سیټ اپ کلیک کو او دلته هیډر فوټر هیډر ان فوټر چې دې کلیک کو ګوره یو دلته هیډر دا او بل فوټر دا دلته موږ سره جوړ شوی هیډر شته دا ټول د هیډر ډیزاینونه دي کوارې چې کوم یو تری استفاده وکړي لکه څنګه چې په ورډ کې موږ ډیزاین نه درلودل دلته هم ډیزاین نه لرو او دا غو فوټر ډیزاینز دي چې ته وړې چې فوټر کې کوم مثلا پیج نمبر راشي شي نوم راشي ودا شان راشي او که دوغه نه استفاده نه کوي خپل جوړي که هیډر خپل جوړوي دا به کلیک کوي او که فوټر خپل جوړوي بیا کسٹم هیډر کسٹم فوټر نو زه هم هیډر جوړوم دا کلیک دا چې کلیک وګورم دلته هیډر کې صفه په درو سره برخه تقسیمیږي چې دا غي لیفت دا سنټر او دا رائټ یعنی کله کوم شی ولیکو هغه چیر درځي د صفه په مانس کې برځي او کله دلته لیکو په هیډر کې چپ طرف دا او کله دلته لیکو په هیډر کې ښي طرف ته لیکل کیږي نو هر چیر ته چې غواړم مثلا زه غواړم چې په مانس کې ولیکم چې شی ولیکم پر مثال ومنل کوم چې صرف دا مې ولیکل اوکے کا اوس ګوره دا اوکے کا نو ګوره دلته نو په هیډر کې ولیکل شي کله ډیزاین دا غو کلیک لکه به زوم هم شي دا کومه صفه وا اوله صفه وا کنه ټول څه سپی دي چلو نیکسټ کې ګوره دویمه صفه کې به مې درېمه کې به مې یو چلو دا مې ټول کې بخپله تکرار شوی وي نو کبه تغیرات راولې بیا دا کلیک بیا هیډر فټر تراشه او بیا کسټم نو وینه چوندل تم په سنټر کې لیکلای و نو حالت تم چیرته راغی مانس کې راغی کوم لیفت کې لیکلای وای لیفت راته کوم رائټ کې لیکلای وای رائټ کې دلته اوس ګوره بازي اپشن نه د دې هم شته په ورډ کې مو دلته هم شته مثلا که زه غواړم چې د فونټ چینج کما چې غواړم له غاټ ولیکل شي سلیکټ کا د فونټ دا خو درته معلوم دی کنه بولډ مثلا سایز زیاته وي بولډ اټالیک فونټ چینج ہے کلر چینج ہے انډرلاین ورکه وي سنگل لاین وي ډبل لاین وي سنگل انډرلاین ورکه وي ډبل انډرلاین ورکه وي او اټس انډرلاین ورکه رنگ ور چینج وي ډیزاین او یو لاین پکې شې وي سپر سکرپټ او سبسکرپټ مو مویلې وچ فارمولو کې استفاده کول کنه نو کله چې دې فونټ چینج کړو اوکے کا ورته دې فونټ چینج نو کوم همیشه فونټ چینجول اوس ګره کرسر هم دلته یې کوي بیا د دې ځای فونټ چینجږي کرسر دلته وي بیا د دې ځای هر یو کې کرسر وي دا ما یو فونټ چینجږي بل پکې پیج نمبر دا که زه غواړم چې په دې ځای کې پیج نمبر راشي پیج نمبر په فوټر کې راولم ګوره دې فونټ چینج شو غواړم چې فوټر کې هم پیج نمبر راولم ګوره ځان چې فوټر کې پیج نمبر کوم سیکشن کې راشي لیفت سیکشن کې ګوره دا کلیک دلته ګوره صرف دا سی لیکل کیږي خو چې کله حالت اوکے کې بیا بل ته ګوره په نمبر باندې لیکل شوی دا څو مې صفه ده څلورمه او دا درېمه او دا اوا نو بیرته براشو هیډر کسٹم فوټر ته دلته به بیا کلیک کما کچیرته د دویم کلیکو انسرټ نمبر اف پیجز دا بیا د ټول صفو یعنی ټول څو صفې موږ لرو چلو ګوره دایم چې چولې وو دا یو دوه درې چلو
دا به لیکلی وی چې ټولې څو صفې دي. نو مثلا کزل دا سره ولیکم او او بیا دا ورکم یعنی ټوټل پیجونه. اوس به ګورل ته چې ولیکل چی چې دا اوله صفه د ټولې څو صفې دي څلور صفې دي. دا دویمه صفه د ټولې څلور صفې دي. نو دا یو چې دا صرف پیج نمبر ورکوي، دا یو پیج نمبر ورکوي او دا ټوټل پیج څو صفې دي هغه لیکي. او دا چې دا ډیټ که غواړي چې تاریخ ولیکل شي، مثلا زه وایم دغه سینټر کې دي تاریخ ولیکل شي، او ټایم ورسره ولیکل شي نو دا به کلیک کړي ټایم به ورسره ولیکل شي. که چیرته غواړي چې ادرس ورسره ولیکل شي، ګور دا وکړي کو نو اوس ګور ډیټ ان ټایم به ورسره اضافه شي ویني. بل که چیرته د دې فایل ادرس ورسره نوم ورسره دا شان ورسره اضافه کوي، نو کولای شي مثلا زه رایټ کلیک کوم او دلته انسرټ فایل فات کلیک کوم. انسرټ فایل فات یعنی د فایل ادرس، ای فایل هر چیرته چې سیوی هغه ادرس ولیکل کیږي. خو په دې شرط چې فایل سیو وي، که سیو نه وي بیا صرف به نوم لیکل کیږي. مثلا زه ګور دا کلیک کوم یو ګور فایل اینڈ فات اوم لیکم اوکے کا دوی خاطر راشو نه چون فایل سیو د ګور ادرس لیکل شوی سی ډرایو یوزرز ډاکومنت بک 1. نو هم به نوم لیکل کیږي هم به ادرس لیکل کیږي که چیرته دا یو کلیک شي. بیرته به پاکم که چیرته صرف دا یو کلیک کړئ انسرټ فایل نیم، نو صرف بچې به راچوي فایل نوم بک 1 وکړه بک 1 به ولیکل شي. او که دا کلیک انسرټ شیټ نیم، نو د شیټ نوم به هم ورسره لیکي چې کوم شیټ ده هماغه یو شیټ 1 وکړه. او که چیرته عکس ور اضافه کوي، مثلا بعضې وخت لوګو غواړي چې د دار صفې په سر کې راشي کنه، نو بیا به دغه یو نه استفاده کوي انسرټ پکچر. کېدای شي چې هیډر فوټر کې عکس راغلی کلیک یې کا، نو انټرنیټ نشته ورک آف لاین. یو عکس به واخلو مثلا دغه یو لوګو ده اوکی کا اوکی کا اوس ګور دلته به عکس هم ور اضافه شي وینې ډېر غټ راغی که نه. نو که غواړی چې تغیرات پکې راولي بیا به په دې ځای کې ګوره دلته به کلیک کړي چې دا یو فعاله چې ګوره که دلته کلیک وي دا نه وي فعاله، په دې خاطر چې عکس په دې ځای کې نه ده عکس دلته ده. هر ځای چې عکس وي همالته به کلیک کوي. اوس دا کلیک کا اوس ګوره دلته هایټ ویډت ورکولی شي چې باید څومره وي. مثلا زه وایم چې لږ دې راوړ شي دومره دې شي اوکی کا اوکی اوس راوړ شي. نو که ما همیشه بیا عکس کې تغیرات راوستل نو بیا به دا یو کلیک کوي. پوه شوې په دې؟ د هیډر هم همدا شیان دي، د فوټر هم همدا شیان دي. صرف تفاوت څه ده چې هیډر په سر کې راځي او فوټر په آخر کې راځي. یا بل دلته بعضې آپشنونه دي چې ډفرنټ په ډفرنټ اوډ اینڈ ایون پیجز. په یاد مو دي په اوډ کې څه کاری کو؟ تاخ جدا شي جفت جدا شي. نو که غواړي چې مثلا هیډر فوټر د تاخ صفو جدا وي د جفت صفو جدا وي بیا دا ټیک مارک. کله چې دا ټیک مارک کې بیا به اوس ته چیرې لیکي هیډر د تاخ به چیرې لیکي د جفت به چیرې لیکي، نو بیا به راځي دلته. اوس مثلا زه هیډر غواړم کلیک کا، نو ګوره دلته به دوا پیدا شوي وي. یو به اوټ پیج وي اوټ پیج هیډر، او بل به ایون وي. په دغه اوټ کې چې هر شی ولیکي دا په تاخ کې راځي، او په دلته چې هر شی ولیکي په جفت کې راځي. نور تاخ او جفت خو په اوټ کې درته معلوم. بل ډفرنټ فرسٹ پیج، ډفرنټ فرسٹ پیج چې اوله صفحه تغیر شي نور ټول بیا یو رقم وي کنه. نو کدا ټیک مار کې بیا بدلته ګوره راځي دلته به وینئ هیډر جدا وي فرسٹ پیج هیډر به جدا وي. دلته چار شی ولیکي هغه صرف اوله صفحه باندې راځي، او دلته چې ولیکي هغه ټول صفحه باندې راځي. بیا بیرته ټیک مار وایسته کوم. بل د سکیل وت ډاکومنټ، سکیل وت ډاکومنټ بیا څه کار کوي؟ ګوره دلته مونږ سکیلنګ ویلی وو کنه، په یاد مدي چې موږ ویلې مثلا د څلور صفو خطې په یوه صفحه کې راشي، د یاد څو صفو خطې په یوه صفحه کې راشي، نو دغه ته سکیلنګ وایي. نو اوس ګوره دلته آپشن کلیک ده چې سکیل وت ډاکومنټ، سکیل وت ډاکومنټ. کله چې ته ډاکومنټ سکیل کوي دی دیم سکیل شي، یعنی که د خط وړ کو هلته دی دیم ورسره وړ شي. هیډر فوټر که هلته غټ شو دی دیم ورسره غټ شي. مثلا اوس ګوره زه راځمه بیرته دلته سکیلنګ ته، زه ورته وایم چې ټول د یوه صفحه کې ځای شي. نو ګوره هیډر ته به متوجه شي چې هیډر فوټر خط هم ورسره وړکی کېږي که نه. اوس ګوره زه وایم چې د ټولو صفحو د په یوه صفحه کې راشي. وړ شو که نه شو وړ؟ په دې چې سکیل شو ټول د یوه صفحه ځای شو. نو که وایي چې نه سکیل کې د دی نه ورسره غټېږي وړکی کېږي، بیا دا ور نه ایسته کا اوکی کا، نو ګوره دی بیرته په خپل حالت باندې راشي. نو چې بیا کله دلته سکیلنګ کېږي نو دی کې به هېڅ تغیر بیا نه راځي. او که چیرته دا کلیک وي نو بیا چې کله صفحه کې سکیلنګ کېږي نو دی به هم ورسره وړو غټ کېږي. بل د الاین ویت پیج مارجنس، مارجنس خو مونږ ویلي وو کنه، مارجنس دغه وو کنه. دلته ګوره آپشن هم لرو، دغه یو چې کلیک دلته مارجنس کار کېږي څلور طرف مارجنس لیفت رایت ټاپ اینڈ بوټم. دغه دوه لیکي ته څه دي ګوره؟ یو دغه ده یو دغه ده. دغه د څه شي دي؟ دا د هیډر فوټر لپاره دي. که غواړي چې دا هیډر لږ لاندې راشي فوټر مثلا لږ پورته راشي. پرون مونږ پیج سیټ اپ کې دلته ویلي وو مارجنس کې وینې هیډر اینڈ فوټر، دا دغه فاصله ده، هیډر دغه فاصله ده، فوټر
دا فاصله در راسته نه دی زنم کوشه دی زنم کوشه مثلا زه د هیډر کوم یو اوس ګوره دغه لاین بلګ را لاندې شي لاندې شو کنه دل در راسته نیم کولای شي چې پورته کې کاته کې مارجنز هم چینج ولای شي له دی زنه چې راسته مارجنز کې تغیرات راولي پښوی نو ته کچیر ته دغه آپشن کلیک مارجنز کار کوي نو کولای شي راسته په مارجنز کې تغیرات راولي اوس ګوره موږ سره دلته یو آپشن ده چې الائن وذ پیج مارجنز چې دا هیډر فوټر دی د چا سره تغیرات پکې راځي د مارجن سره مثلا اوس ګوره چې زه دا مارجن دا زیات کما ګوره هیډر دی خطر راغره کدا مارجن نورم زیات کم څنګه کیږي نورم اخته چې کبیر ته دی خطر کومه بیرته دی خطر راځي نو کچیر ته زورته چې مارجن زو سره د تغیرات په هیډر فوټر کې نه راځي نو بیا دا یو استکا نو کله چې دا استکه بیا چې هیډر فوټر کې تغیرات راځي هغه مارجن کې تغیرات راځي هیډر فوټر کې تغیر نه راځي هغه ځای په ځای ویني ام کدا آپشن کلیک شي کدا آپشن کلیک شي چې څنګه هیډر مارجنز کې تغیرات راځي دوی ما خو به پکې پوه شئ په دې باندې هیډر فوټر مزدا شو بل راځو شیټ ته شیټ مونږ ویلای و چې دغه ته چې ویل کیږي شیټ ویل کیږي نو کغه وړي په شیټ کې بعضی تغیرات راولي چې په دوه کې اول دا شیټ کې پرنٹ ایریا دا پرنٹ ایریا او پرنٹ ٹائٹلز روز ٹو ریپیٹ ایٹ دا ٹاپ اینڈ کالمز ٹو ریپیٹ ایٹ دا لیفٹ ګوره دلته فیلن کار نه کوي دا چیرې کار کوي دا چې دا چې کله پیج سیټ اپ لدې ځاینه راولي پیج لے آؤٹ کې لدې ځاینه راولي بیا دا شین کار کوي پوه شوئ خو خیر لدې ځایب نه وای چې بیا مالته لای د منوزي کلیک کا په دې کې اول راځي پرنٹ ایریا پرنٹ ایریا پرنٹ ایریا څه کار کوي مونږ په پرنٹ کې ګوره دلته یو آپشن درلود نو چې مونږ ورته ویل چې پرنٹ سلیکشن کوم ځای چې سلیکټ کړای وي هغه ځای پرنٹ وي نو دا پرنٹ ایریا هم د څه کولای شي چې ته یو ځای مشخص کړي چې صرف هغه ځای دی پرنٹ شي نو بیا بدلته پرنٹ ایریا کلیک کړي شیټ کې پرنٹ ایریا دا غوړ بټن وینې دا غو کلیک کړي دا چې کلیک یې ګوره دای بل ګوډ شي اوس ځای انتخاب کړي کوم ځای غواړي چې پرنٹ شي مثلا ځوان چې دا ځای دی پرنٹ شي بیرته دا ځای کلیک کړه دلته ادرس نه لیکل کیږي بیرته دا ځای کلیک اوکې اوس ګورل دی بلاین راغی په مو دا ورته چوکات اوس چې هر څه دغه ځای کې بیا هغه پرنٹ کیږي چې لدینه بیرون وي پرنٹ کیږي اوس ګوره پرنٹ ویو کلیک نه ویني صرف دا شیشتا نور نشتا نو ویني دلته به مینه اوس هغه ادرس په کلیک کولای وي کبیر ته ختمه وي بیرته برازیل هم دی ځای نه ودا شي ختمه وي دا ډیلیټ کا اوکې کا ګوره چوکات به ختم شي چوکات ختم شو بیا به ټول پرنٹ کیږي اوس یې بیرته څه پیرا غلې چلو څه پیرا بل په دې ځای کې پرنٹ ټایټلز روز ٹو ریپیٹ ایٹ دا ٹاپ اینڈ کالمز ٹو ریپیٹ ایٹ دا لیفٹ دا څه کار کوي ګوره دام ډیر زیات مهم شی ده یو نوې شیټ به واخلم مثلا مونږ یو ټیبل لرو چې ډیر زیات وګ ټیبل ده دلته مثلا لیکلای نمبر دلته نیم دلته مو تاریخ لیکلای مثلا د دفتر د کارمندانو د سالری شیټ جوړو ماشونه چې مثلا په دې کال کې کوم کوم میاشت کې ماش څومره و کنه په یو کال کې څو میاشتې دي دولس مثلا د سه دولس وګ دا یا د څو کالو دا نو زه غواړم تمدا لیکلای دلته لیکلای د چی جی سالری ګراس سالری تنخواه دوه قسمه وي یو هغه تنخواه وي چې ټاکس نه ورنه اخیستل شوی یو هغه تنخواه وي چې ټاکس نه په دولتي اداره تو هر اداره کې چې کله کار کوي کنه درته وایي چې معاش مولا زره ده بیا هغه نه دوی ټاکس ګرځي بیرته چې تاسو درکې یا نه هزار یا اته زر یا هو ټاکس ټریګر ځوي نو هغه ټاکس چې نیمه هغه ته ګراس سالری وایي دوی درته وایي چې ماشه ته دا مثلا لازر ده کنه هغه ته دوی چې وایي ګراس سالری وایي هي ګراس سالری دلته به بل ورکو ټاکس چې مثلا 20% د ټاکس به ټریګر ځي نت سالری چې ټوټل به تاسو پات کیږي هغه ته نت سالری وایي هي دلته مثلا ورکړې د میاشت فبروري جنوري اول ده کنه جنوري فبروري دغه دوه چوز د سلیکټ کو لدی زاینې د سکش کو لکه دا فرمول چم کا شو کنه نو څنګه به وشي د نور میاشت نمونه بخپل راشي یعنی ښه دا پرز مثال دی یو میاشت دی د یو کال دا ام د سد دول د دول سم کالو دی د لاسو کالو د سو وک دا کنه دلته نمونه لیکلی 1 2 3 دا یو دوان چې د سلیکټ کې او د فرمول غونډې کښ کې نو څه به وشي نو را ده دنه بخپله پکې راشي ته یو ځای به راولو ته دې ځای شو کنه دا به د صفام لګره کړه شي خیر لګوي وخت کو دا تر دې ځای نه دلته بعضې نمونه د کارمندانو لیکلي احمد خان ولی همدغه به برته تکرار کو
چې تکراروي همدغه سلیکټ کا کښې که څه به وکړي همدغه نومونه به بېرته تکرار کړي. دا مثلا داسې ډېر کارمندان لري د دې ټولو معلومات په کې لیکل. نو اوس چې کله ته پرنټ ته ځې اوس فعلا موږ څو صفحې په دې شیټ کې لرو؟ دوه صفحې لرو. یو کې دا دې ګوره نومونه لیکلي دي که نه. بل شیټ ته بل صفحې ته چې لاړ شي هلته نومونه شته؟ نشته. په دې خاطر چې دا یوه صفحه کې مې لیکلې وه او عنوانونه یې وینې؟ شته. نو که چېرته داسې دا شیټ ډېر دې خواته اوږد وي تقریبا ډېر څلوېښت صفحې وي نو ته وایي چې دغه نومونه دې په ټولو صفحو کې ورسره راځي. دغه نومونه دې په ټولو صفحو کې راځي تر څو معلوم شي چې اوس مثلا دغه د کوم اوس په دې صفحه کې خو دا د نومونه شته. نو دلته ګراس سیلري نیټ سیلري هر څه معلومېږي خو بل شیټ ته چې لاړ شي بیا دلته ګوره دا فبروري جنوري دغه ماشونه د چا دي نه ښکاري که نه. نو که غواړي چې دغه ورسره تکرار شي نو بیا به راځي دغه شي نه به استفاده کوي. ګوره یو روز ده او بل چې ده کالم ده. اوس دا نومونه په روز کې لیکلي که په کالم کې؟ نومونه ګوره ټول یو کالم کې ده که نه. نو د کالم لپاره به کالم یو استفاده کوي دغه یو کلیک کړه او دا سلیکټ کړه. نو صرف نومونه غواړي که عدد غواړي هر کالم چې غواړي چې تکرار شي هماغه کلیک کړه. مثلا زه غواړم چې صرف نومونه راشي عدد یې هم ورسره راشي دواله کلیک کړه دا ځای کلیک کړه اوکې کړه. اوس ګوره دلته ښکاري نه په دې ځای کې لکه هیډر فوټر چې موږ کړو دلته ښکاري نه چیرې ښکاري؟ په پرنټ کې ښکاري. ګوره دا اوله صفحه شوه او دا دویمه صفحه شوه. همداسې چې هر څو صفحې وي همدا ټوله کې به بیا دا نومونه او دا شیان ښکاري پوه شوې؟ تر هغه وخته ښکاري چې تر څو یې ته بېرته له دې ځای نه د ادرس ایستنه کړي چې ادرس دې ایسته کړو بیا بېرته ایسته کېږي. اوس که چېرته راشي دلته بېرته پیج سیټاپ کلیک کړي او شیټ کې د ادرس دې ایسته کړي بیا به نه وي. اوس چې لاړ شي اوله صفحه کې شته دویمه صفحه کې نشته. که چېرته زموږ پیج لاندې را وګدو مثلا دغه یو څه به بېرته ترې ایسته کړو څو صفحې دي؟ دوه صفحې دي. د اپریل به هم ترې ایسته کړو چې یوه صفحه شي. دا دا ټیبل دې همداسې لاندې را اوږد شوی وي همداسې دا بل کش کړو دا ټول کارمندان دي ډیټیلز همداسې لاندې ځي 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 که نه. اوس ګوره اوله صفحه کې زموږ وینې دا عنوانونه شته که نه. دویمې صفحې ته چې ځې شته درېمې صفحه کې نشته. که غواړي چې دغه د سر رو په دا نورو کې تکرار شي نو بیا به راځي نو دغه یو نه به استفاده کوي رو چا نه به استفاده کوي روز ټو ریپیټ چې غواړي چې دغه رو په دا لاندې صفحو کې راشي کلیک یې کړه کومه رو غواړي هماغه رو کلیک کړه. مثلا زه دغه رو غواړم کلیک یې کړه بېرته دا کلیک کړه اوکې کړه. اوس پرنټ ویو وګوره. ګوره اوله صفحه کې شته دویمه کې درېمه کې ټول پوه شوې؟ نو یو د کالم لپاره شو ابل د روز لپاره شو یو به په هغسې حالت کې استعمالوي بل به پوه شوې په دې شیانو باندې ښه. بل راځو پرنټ ته چې شی لیکلي پرنټ. پرنټ کې کله چې موږ بیا پرنټ ته راځو ګوره دلته لږ به یې زوم کوم موږ سره ټیبل شته نشته. ګوره کله چې موږ د پرنټ نه وځو ګوره اکسل کې موږ ټول د ټیبل په شکل لرو روز کالم خو کله چې پرنټ ته راځي بیا روز کالم شته. نو که وایي چې روز کالم دې پرنټ شي نو بیا شیټ کې ګریډ لاینز کلیک کړه ګریډ لاینز کلیک کړي اوکې که ګوره هغه پرنټ کړي پوه شوې؟ بل که غواړي چې بلاک اینڈ وایټ پرنټ شي نو بیا بلاک اینڈ وایټ که چېرته مثلا رنګه دې جوړ کړی وي یا عکسونه هم وي که نه. اوس مثلا دغه عنوان ده لږ رنګونه شیان به ورکړو دلته هم یو ټیبل ده مثلا یا دغه ته یو ټیبل اوس خو رنګه پرنټېږي کوم کله بلاک اینڈ وایټ پرنټ او نو بیا بلاک اینڈ وایټ چې اوکې کې څنګه به پرنټېږي بیا تور سپین به پرنټېږي. او که چېرته وایي چې ډراپ کوالټي دې پرنټ شي بیا به ډراپ پرنټ یا ډراپ ما درته ویلي ډراپ څه مانا په ورډ کې موږ له کله چې یو راپور یو رئیس درته وایي چې ما ته راپور جوړ که نه بیا راوړه چې زه یې وګورم نو څه درته وایي چې ما ته راپور ډراپ کړه ډراپ یې کړه مطلب داسې یې جوړ کړه چې زه بیا وګورم هغه غلطیانې ترې وباسم یا کم یې کم اضافه یې کمه که نه هغه ته ډراپ وایي. نو که وایي چې مثلا دغه راپور ته دا شی جوړ کړی ده رئیس ته یې ور وړی ډراپ وي نو بیا ته څه ورسره کلیکوې ډراپ کوالټي کلیکوې په دې کې ډېر شیان بیا نه ورسره پرنټېږي. ګوره لاینونه او رنګ او دا او دا دا شیان نه پرنټېږي په دې نه پرنټېږي چې هلته رنګ او دا شیان ضایع نه شي په دې خاطر چې ته هغه ته ور وړې هغه اصلاح کوي کوم شیان پکې کم وي اضافه کوي اضافه وي ترې کموي که نه. نو په دې خاطر ته وایي چې زیات پرنټ هغه پرنټر زیات استعمال نه شي که نه نو ډراپ کوالټي کلیکوې تر څو رنګ او لاینونه او دا شیان ترې ایسته کړي.
پوښوي rows and column headings کواړې چې دا هډینګ ورسره پرنټ شي دا ای بی سی 1 2 3 اوکې ایست کې بیا نه پرنټ کیږي بل کمنټس په ورډ کې مون کمنټس ویلې وکړه په ایکسل کې مون کمنټس لرو کچیرته کوم ځای ته کمنټس ورکړې وي کمنټس پرنټ شي کنه شي پرنټ کواړې چې پرنټ دي شي کنه کنن وینې پرنټ کیږي او کچیرته ات د اند اف شیټ کلیکې بیا د شیټ په اخر کې پرنټ کیږي د ټولو صفو په اخر کې او که از ډسپلیډ اون ا شیټ کلیک کنه بیا په کوم ځای کې وي موږ ځکه پرنټ کیږي کچیرم کمنټ پرنټ ولې دی ځنه پرنټ وای شي سیل ایرر کله چې یو فارمول غلط ولیکي فارمول غلط وي الته ایرر راځي هغه ایرر پرنټ شي کنه چې پرنټ لدی ځنه ورته وای شي پوه شوې بل پیج اورډر پیج اورډر ډیر ضروری ده ګوره کله چې موږ دلته څو صفې ولرو مثلا د صفې کوم ځخ خط لیکم په دې کې او په دې کې اوس چې ته پرنټ یې اول خدا صفه پرنټ کیږي ولې پرنټ کیږي په دې چې دا والا صفه دویم به دغه پرنټ کیږي ک دغه پرنټ کیږي یعنی کدا سی حساب کې دا دویم راځي او کدا سی حساب کې دا دویم راځي کوم یو به پرنټ کیږي نو ګوره دا پیج اورډر دلته درته کوي چې کله راشه پیج سیټ اپ تا شیټ ګوره پیج اورډر داون دین اوور د غلمی ته چې ګوره ګوره اول دا صفه دا بیا کوم یو دا بیا بیا دا نو همیشه ګوره پام ورته وسه چې صفې نمبرینګ ته وای چې مثلا اوله دا دویمه دیدار شي کنه ال ته پیج نمبر چې هیډر فوټر کې ورکوي بیا په دغه اساس باندې راځي د تاول نمبر ورکې دویم ته دویم ورکې ابل ته دریم ورکې پیج نمبر په دغه اساس ورکې په هیډر فوټر کې کله چې موږ هیډر فوټر کې پیج نمبر ورکو دلته مثلا فوټر کې ته پیج نمبر ورکوي کنه په کوم اساس ورکول کیږي په دغه اساس اول نمبر دغه ته ورکې دویم دیتا دریم دیتا څلورم دی ته کته چینج به له دې ځای نه چینج وایسه اوس کزدا کلیکم بیا څنګه کیږي اول دا دویم دا دریم دا څلورم دا دته پیج اورډر وای پوښوي په پیج سیټ اپ باندې مشکل څه پکې بس تم دومره